بسم الله الرحمن الرحیم. پرون مونږه ډسکشن کړو په کوېسچن دا تاسو ایکسرسایز دی د یونټ نمبر 1 فندامنټلز اف کمپیوټر. نو کوېسچن نمبر 1 2 3 دا پرون مونږ کړیو. نن به کوېسچن نمبر 4 به ډسکس کوو. ټیک ده. کوېسچن نمبر 4 چې دی په بوک کې دی give main features of each computer generation. د هر کمپیوټر جنریشن چې کوم دی مین خصوصیات څه دي. نو دا په بوک کې په مختلف پیجز باندې دي، هغه ما دلته لیکلي دي. نو اول خو دا وپېژنئ چې جنریشنز دي څو د کمپیوټر جنریشنز دي څو. نو دا لومبني جنریشن چې 1946 نه شروع شوی و 1959 پورې، او دې ته کوم یو دور وایي؟ ویکیوم ټیوب ایرا. بیا ورپسې سیکنډ دور و، سیکنډ جنریشن و 1959 نه ولا 1965 پورې د ټرانزسټر ایرا دی ته وایي. ټیک شو. بیا ورپسې تھرډ جنریشن و دا 1965 نه 1971 پورې، او دې ته موږ وایي آی سیز. بیا ورپسې فورث جنریشنز دی. فورث جنریشن چې دی دا 1971 نه والا 1980 پورې، او دې ته وایي د مایکرو پروسیسر. او بیا ورپسې چې دی نو ففث جنریشن دی 1980 نه او پریزنټ. اوس چې کوم دی نو دې ته ULSI او AI وایي. ها ټیک شو. دا پنځه جنریشنز دي. اوس د دې هر یو جنریشن خپل خصوصیات دي، نو هغه ډسکس کوو. نو فرست جنریشن چې دی دا د 1946 نه 1959 ویکیوم ټیوب ایرا، او د دې دور چې کوم دی نو مین کریکټریسټکس او فرست جنریشن آر ګیون ایز فالوز. نو لومبني دی کې څه شی استعمال شوی؟ ویکیوم ټیوب. و دا پوینټس به تاسو لیکئ. ها دې کې نور څه نشته دی. ویکیوم ټیوب پکې استعمال شوی، ویری کاسټلی و، دا ډیر ګران و. ما به ته دا خبرې کولې کنه لیکچر کې. ټیک شو. ویری کاسټلی و. د دې چې کوم دی نو هیټ جنریشن دی به ډیر زیات هیټ پروډوس کو. بیا به څه کو؟ سلو آی او ډیوایس، ډیر زیات سلو پروسیسینګ به کو. او بل لارج ان سایز، د دې سایز ډیر زیات غټو. بل څه نیډ اے سی. بیا وته ایر کنډیشن ضرورت و. ټیک ته کنه ایر کنډیشنر. او نان پورټیبل و، دی به یو ځای نه بل ځای ته چا نه شو وړی. ټرکونه به واپس راوستل په کمپیوټر پس. ټیک ته. او بل څه شو؟ الیکټریسيټي کنزمپشن. چې یو کمپیوټر به لګو پوره نیویارک سټي بجلی به راخکله. ها صحیح ده. د کارخانه ماربل او کارخانه نه زیاته بجلی راخکله. صحیح ده. او د دې مثالونه چې دي نو کم کم انیک، اډویک، یونیویک، آی بی ایم 701 او آی بی ایم 650. نو د دې مثال لکه د دې مطلب څه دی؟ د انیک مطلب په بوک کې شته دی، الکترونیک نیومریکل انټیګریټر اینڈ کمپیوټر. او د اډویک څه مطلب دی؟ اډویک ته الکترونیک ډیسکریټ ویریبل اتوماتیک کمپیوټر. بیا ورپسې دی یونیویک یونیورسل اتوماتیک کمپیوټر. بیا ورپسې دی آی بی ایم 701. نو دې ته ډیفنس کیلکولیټر هم وایي او الکترونیک ډیټا پروسیسینګ ماشین به هم دې ته ویلې. ښه دا دوه نمونه دې ته اخلي. بل چې دی نو آی بی ایم اصل کې دا کمپیوټر جوړول یو کمپنی دا، انټرنیشنل بزنس ماشین د دې نوم دی د دې کمپنی. لکه څنګه چې مایکروسافټ یو کمپنی دا، یا انټل یو کمپنی دا، یا سیلران یو کمپنی دا. ټیک شو کنه. دا پروسیسر جوړولو والا کمپنی دا. دا غرانګي آی بی ایم چې دی نو دا د کمپنی نوم دی آی بی ایم. نو دا آی بی ایم مطلب دی انټرنیشنل بزنس ماشین. نو دې کې دی دا 650 چې دی میګنیټک ډرم ډیټا پروسیسینګ ماشین. دا د دې ماشین نوم دی. بیا ورپسې دا بل دور چې دی سیکنډ جنریشن. که تاسو وایي چې لکه مونږه وګورو چې د فرست جنریشن کې دا کمپیوټر چې وي دا فرست جنریشن لکه انیک شو، اډویک شو، یونیویک شو، آی بی ایم 701 شو، 650 شو. تاسو وایي چې د دې د شکلونه څنګه ولا خو مونږ چې تلیدلې نه دی. نو دا د کار کو دا د تاسو په انټرنیټ باندې خیم. لکه اوس وګوره انیک چې دی کنه انیک زبدل ته ولیکم انیک. لکه دلته کې دی انیک بوي انیک چرته دی انیک دا دی. دا انیک کمپیوټر دی. دا غټ سیستم پروت دی کنه. دا ډیر کسان چې وته دا وګوره دا تصویر بوس راشي تاسو ټول تخکاری. دا چې دی دا د انیک کمپیوټر لکه دا یو کمپیوټر دی. دا اپروچ دی دا دونه جاله مال چې پکې ښکاری تارونو کنه. نو دا یو کمپیوټر دی انیک. دا د انیک تصویر دی. لکه دا وګوره لیکلیم دی په انیک ښکاری کنه. نو دا د انیک نو دا کمپیوټر به ګرځاو چا. ټیک شو کنه. او دا کله جوړ شوی 1945 کې. بیا ورپسې چې کوم دی دا بل د دې بل څه شو اډویک کمپیوټر چې دی دا غي شکل داسې وي.
دا اډویک صحیح شو اډویک نو اډویک شکل داسې دا چې کوم دی ګوره کس وته ولاړ دی اډویک صحیح شو نو دام چې کوم دی پورا هیوی ماشینری و ټیک شو بیا چې کوم دی ورپسې څه شی و یونیویک یونیویک کمپیوټر څنګه یونیویک کمپیوټر دا دی دا بیا لګ معمولی دا غینه لګ سوفیسټیکیټ لګ خشته غونته کې شنی دا د اصل شکل دا دی د یونیویک ټیک شو کنه بل ورپسې کوم یو دی آی بی ایم 701 دا یو کنه نو آی بی ایم 701 دا یو دا دی آی بی ایم 701 دا سه ټیک شو کنه دا آی بی ایم 701 چې کوم ماشين دی دا الکترونیک ډیټا پروسیسینګ چې کوم دی نو هغه داسې صحیح دا وګوره دا کافي غټ ماشين دی سره پورا دا چې دینو ګرځول لانجه وا ها دا کوز دا وګوره دا کسان وسره ولاړ دي ډیفنس پرپس د پاره جوړ شوی وو آرمی د پاره بیا ورپسې چې کوم دینو سه بیا ورپسې کوم یو دی دلته په سلایډ کې وکنه یار تاسو نه هیر شو دا دی 650 آی بی ایم 650 نو دا آی بی ایم 650 لګورو ها 650 نو د دې دا شکل لګورو چې دا څنګه ټیک شو دا آی بی ایم 650 دی دا دې مې لیکلي دی میګنیټک ډرم میموري دا چې کوم دی نو دې ته میګنیټک ډرم میموري آی بی ایم 650 ټیک شو کنه دې کې چې کوم دی پنچ کارډز به استعمالوي د کارډ ریډر او پنچ کارډز دا غي پروګرامینګ په پکې کېدو ټیک تا کنه نو دې ته وای آی بی ایم 650 ها اوس دینه پس کوم دی نو دا مو پیژندل کنه ها اوس مخکې زو دا بل وایو سیکنډ جنریشن وایو 1959 60 او 65 پورې ټیک شو دې ته ټرانزسټر ایرا وایو the main characteristic of second generation are as follows نو دې کې یو ټرانزسټر زو دې کې ټرانزسټر پکې استعمال شي د دې چې کوم دی ریلایبل و دا ټیک تا دا ریلایبل بل دې کې څه خبره وا ریلایبل څه ته وایي قابل اعتبار ټیک شو بل دې ته وایي سمالر ان سایز دا مخکینی د ډومبي سایز نه دا واړو لګ ټیک تا ځکه چې یو ټرانزسټر به چې کم دی نو د 40 ویکیوم ټیوب سایز برابرو دا ویلیو کنه یو ټرانزسټر به څومره برابرو نو دې کې ځکه دا لیس پاور به چې ویکیوم ټیوب ډېر پاور استعمالو نو 40 ویکیوم ټیوب په ځای به یو ټرانزسټر لګي دا غي به لیس پاور کنزمپشن کو دا غي به چې کم دی نو faster than the first generation computer و دي چې کم دی نو ډېر تیز و دا غینه او کاستلی دا لګرانو دام ګرانو لکه هغه ګرانو دام ګرانو سرزان شي دې لپاره هم ای سی پکارو دام د سينو چې هیټ وینو پروډوس کو خو کم هیټ وی پروډوس کو د ډومبي مقابله کې एग्जांपल زدي چې آی بی ایم 1620 آی بی ایم 7094 سی ډي سی 3600 او یونیویک 1108 نو دا ګورو ها ټیک تا دا اوس ګورو چې د دې دا شکلونه ملک صحیح کو کنه د کډم باندې کم یو دی آی بی ایم 1620 آی بی ایم 1620 ٹھیک شو د دې شکل څنګه دا آی بی ایم دی دا لګوس رو ماډرن کیږي خیال هم دی کنه لګ دور سیکنډ جنریشن والا کمپیوټر لګ ډیر ماډرن کیږي دا دی صحیح ده دا پورا آی بی ایم 1620 سیستم دی کاری کنه بل ورپسې کم یو دی 70 نو دا دی 7094 ټیک شو دا ورپسې دی 7094 د دې د شکل تو ګوره دا یو چې دینو دا یو دی ټیک شو دا ماشین کاری کنه نو 7094 دا دی بیا ورپسې کم یو دی دا سی ډي سی 3600 دا سی ډي سی دی ټیک شو سی ډي سی 36 دا دی سی ډي سی 3600 کمپیوټر هیستوري میوزیم کې دا اوس بم پروت دی ټیک شو دا لیکل دی 3600 خیال هم دی کنه نو دا چې کوم دی نو سی ډي سی 360 بیا ورپسې شي دی یونی ویک 1108 ٹھیک شو
دا چې دی نو دا یو کمپیوټر دی ها یونیویک دا صحیح شو وګوره لږ ډیر اوس سکرین طرف ته ورورو چې کوم دی بټن وټن وتا ښکاری کیبورډ میبورډ وکړو ورورو اوس راښکاره کیږي ها ټیک شو ها بیا ورپسې شي دی ختم شو ها نو اوس دی کې چې دی نو دا اگزامپل صحیح شو د دې خصوصیات هم لیدل او د دې ایمیجز هم تاسو لیدل اوس ورپسې دی تھرد جنریشن 1965 نه 1971 پورې دا آی سیز او انټیګریټډ سرکټس دی ته وایي انټیګریټډ سرکټس او د دې مین کریکټریسټکس اف تھرد جنریشن ار از فالو نو دې کې آی سی مطلب انټیګریټډ سرکټ ریلایبل ودا او سمالر ان سایز فاسټر او ایکسپنسیو مطلب دا ګران او د تم ایسی پکارو less electricity consumption as compared to previous two ٹھیک شو او بیا سو examples دی examples د دې دی IBM 360 series Honeywell 600 series PDP personal data processors دی IBM 370 او 168 ٹھیک شو کنه نو دا ګورو ها ټیک تا دا هم لږ ګورو چې د دې د شکلونه هم لږ صحیح کو نو وړاندې دی IBM 360 series دا لږ راړو ها ګوره دا IBM 360 series دی ګوره دغه چې کوم دی مختلف کمپیوټرز دي نو دا ټول یو سیریز ود دی ها 360 دا سیدا ایمیج برابر وګوره دا پورا یو سیستم دی دغه چې کوم دی نو بیا ملټیپل دی کې نور سیستم راغلي دي ٹھیک شو نو دا IBM 360 آغا خپل چې کوم دی ور کم یو سیریز دی IBM Honeywell د کنه صرف ها هنی 600 سیریز دا سیریز چې دی نو دا یو کمپیوټر دی ها صحیح شو صحیح ده دا هنیویل دی هنیویل دا یو ٹھیک شو دا هنیویل سیریز صحیح ده ها نو دې کې بیا نور سیریل هم دی او دا یو پکې مین سیریل دی ها بل پکې کم یو دی PDP کمپیوټر دغه دی کنه نو بس دغه دی کنه PDP دی ته وای کنه ها ٹھیک شو دا دی پرسنل ډیټا دا یو دی ها ٹھیک شو PDP 1 ٹھیک شو دا یو دی ډیمو لیب دا یو دی صحیح ده بیا ورپسې شه دی IBM کم یو 370 وو ګورو 370 دا یو دی ها 370 دا یو دی ٹھیک شو IBM 370 صحیح ده او 168 هم ګورو ها صحیح ده 168 کم یو دی 370 او 168 هم دغه قسم به دا دی لکه دا چې دینو هم دا دی ها د دې دوانه چې کوم دی دا سیریل را روان دي ها دا وکنه نیکسٹ وان دی فورث جنریشن نو فورث جنریشن چې دی د کې موږ سره د دې خصوصیات چې دینو کم یو دي VLSI لکه VLSI چې دی ویری لارج سکیل انټیګریشن په دې کې راغی او ویری لارج سکیل انټیګریشن مطلب سره چې thousands of transistor were embedded into single silicon chip called microprocessor په یو وړوکی چپ باندې مایکروپروسیسر باندې وسه چلو شو د دا thousands ICs په هغه کې امبیډ شو ٹھیک شو نو هغه ته بیا موږ مایکروپروسیسر وایو ته چې CPU وای سنټرل پروسیسینګ یونټ ٹھیک شو بیا دا غنه پس دا لیس ایکسپنسیو دا نور مقابله کې او بیا چې دی پورټیبل دا د یو ځینې بل ځای ته د وړلو قابلو ټیک شو بیا چې دی PCs ور یوزډ ته کې پرسنل کمپیوټرز وروتل چې دا موږ لیبس کې اوس استعمالو ټیک شو سمالر ان سایز او پایپلاین پروسیسینګ دی ته وایي چې لکه دی بدله په یو ټیم کې ډیر پروسیسینګ کولی شي پایپلاین دی ته وایي لکه یو پروسیسینګ کیږي هغه سره چې په قطار کې وته بل ولاړی په قطار کې وته بل ولاړی په قطار کې وته بل ولاړی بس رواني پروسیسینګ دی ته وایي پایپلاینینګ چې یو کار کیږي ورپسې دا بل کاوه ٹھیک شو دیکھیں چې کوم دی نو AC ریکوایرډ دی لپاره AC نه ریکوایرډ په ګرمه کې چلی انټرنیټ انوینشن پکې راغی دی دور کې
لکه د 4 جنریشن کې بیا انټرنیټ ایجاد شو ها دین اول انټرنیټ نو د 1980 ناول انټرنیټ یعنی 1971 ناول چې کوم دین انټرنیټ نو او 1980 او دې کې بیا د دې دور 80 پورې بیا انټرنیټ راغلی او نتورک ډیولپمنٹ راغی نتورک سره یعنی یو بل کمپیوټر یو بل سره کنیکټیویټي پیدا شو افورډیبিলিټي اف کمپیوټرز را خلکو سره دومره افورډیبل شو چې خلکو اغشته شو ځان د پاره نور کمپیوټر خو چاوړې نه شو نو اغشته به سوي ټیک شو او ګران هم ډېری وي ایسی به وته بیا چرته لګو او دې کې چې کوم دې د ایگزامپلز دی سٹار 1000 پی ډی پی 11 کرے 1 او کرے 1 ته سپر کمپیوټر هم وي ټیک شو کنه نو دا بیا تاسو به وګورئ خیر دی ها دا د ایگزامپلز به تاسو سرچ کې ګوګل کې ټیک تا او دا سرچ کې بیا ماته وایي چې د ایگزامپلز څنګه تصویرانی څنګه او 5th جنریشن چې دی 1918 والا پریزنت پورې دی دې ته مونږ وایو یو ایل اس آی او اے آی یو ایل اس آی مطلب دی الټرا لارج سکیل انټیګریشن او ارتفیشل انټيليجنس نو د دې خصوصیات چې دینو ادا دي یو ایل اس آی مایکرو پروسیسرز دي دا چې کوم دینو ډیر های پاورفل پروسیسرز دي نن سبا او دې کې چې کوم دی ارتفیشل انټيليجنس استعمالي کی اے آی ډیولپمنٹ شروع شو بل پدې کې څه خصوصیات نیچرل لینګویج پروسیسینګ پکې سٹارټ شو څه چې کوم دی مونږه سویو ان ایل پی وایو د دې ډیولپمنٹ شروع شو او بل پکې څه خبره سٹارټ شو پیرالل پروسیسینګ ایڈوانسمنٹ راغی پیرالل پروسیسینګ دی ته وایي چې په یو ټیم کې په ملټیپل پروسیسینګز کیږي لکه پیرالل پروسیسینګ دلته پروسیسینګ کیږي یو سیستم باندې په بلم کیږي نو هغه ته وایي پیرالل پروسیسینګ ها نیچرل لینګویج پروسیسینګ دی ته وایي چې کمپیوټر روز د دې قابل شو چې هغه ته مونږ وایس ورکولی شو او هغه چې کوم دی نیچرل لینګویج کې چې کوم دی مونږ سره کمیونیکیټ کولی شي لکه روبوټس شو روبوټس ته مونږ کمانډز ورکو هغه مونږ سره خبرې کولی شي افورډیبিলিټي اف کمپیوټرز را او ایگزامپلز د دې دی ډیسکټاپ لیپټاپ نوٹ بک ټابلیټ سمارټ فونز دا ټول د ایگزامپلز یو نن سبا تاسو ټول دا ګورئ دا چې کوم دی 5th جنریشن دی او اون ورډ بم دا روان یو دا به اے آی طرف ته ځي او روبوټس طرف ته وځي او دا تاسو نننی لیکچر او ثانک یو فار او هوپفلی چې تاسو په دې پوه شئ ټیک تا کنه نو مهرباني